बियदिहिल मुल्क। सूरतुल मुल्क मक्की सूरत है और दा सूरत چې دی सूरतुल मुल्क پس د सूरत الطور نه نازل شوی دی. نزول کې 77 نمبر باندې دی. رب اسمی دا دی فیا مالک کل شیء، اے مالک اور بادشاہ د هر یو شیزو، وکونه تحت القلم حتى الحاق لله ذی المعارج، اے د هر یو شیز مالکا چې دا هغه په قبضه او قدرت کې هر څه دي لاندې د قلم نه تر دې پورې چې حاقه هم خاص د پاره د الله ده. الله تعالی د ذات ته چې خاوند د معارج دی. رب اسمی دی تر سورۃ المعارج پوری. رب معنوی دا په ډیرو وجو سره دی. ما قبل صورت کې ترغیب الانفاق، په دې صورت کې وی د الله په لار کې خرچ کوي، الله تعالی برکت ورکوونکی دی. یا ما قبل آیت نمبر 6 کې فرمایل علیها ملائکۃ غلاظ شداد، چې په جهنم باندې فرشتي مقرر دي سخت دي. په دې صورت کې آیت نمبر 7 کې د ملائکو قول او وینا ذکر کړي. یا ما قبل ویلو لا تعتذروا اليوم. په دې صورت کې آیت نمبر 8 کې وی لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. دعوه د دې صورت رد په شرک فی البرکات باندې، چې برکت د هندا صرف یوازې ذات د باری تعالی دی، او رد په شرکی فی البرکات باندې، په شرک فی البرکات باندې چې برکت اچون کې یوازې الله دی، بل څوک برکت اچول کې نشته. یو ولس دلایل ذکر کوي په دې مسأله باندې چې برکت د هندا یوازې الله دی. د دې ځنواله یو شپږ سورتونه دا په یو مضمون باندې دي چې برکت اچون کې یوازې الله تعالی دی. تبارک الذی بیده الملک، برکت والا دی هغه ذات چې دا په قبضه کې بادشاہت دی. الله تعالی پر سبحانه پوره قدرت لرونکی دی. یو دلیل بیده الملک. دویم دلیل وهو علی کل شیء قدیر، الله پر سبحانه پوره قدرت لرونکی دی. الذي خلق الموت والحیات، الله غزاد ته چې پیدا کړی دی مرګ او ژوند. د مرګ تذکره وکړه. یو وجه خدا ده چې مرګ دا مقدم دی د هر څه نه. کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا، مرګ مقدم دی په حیات باندې. دویم دا دی حدیث پاک کې راځي چې مرګ یادوي ځکه تمام لذتونه ختمون کې مرګ دی. د دې وجه نه مرګ مخکې ذکر کو. الله غزاد ته چې پیدا کړی دی مرګ او ژوند د پاره د دې چې ازمیخو کې پتا سو باندې کم یو د تاسو نه خسته عمل کوونکې دی. الله تعالی زبردست ذات ته، بخونکې ذات ته. الله غزاد ته چې پیدا کړی دی واسمانونه لاندې باندې نوی نیته په پیدایش د مهربان ذات کې من تفاوت سچوت سفرق فرجع البصر، پس وګرځو نظر خپل ای ویني ته من فطورن سشگاف سچود به واپس کا نظر خپل کرتين بار بار تسنیه د پاره د تکرار واپس بشتا ته نظر ستا. خاصئن ستړی، خاصئن نامراده وهو حسیر، الله دې وی بد ستړی. خاصئن وهو حسیر، نامراده وي ذلیل وي وهو حسیر، حال دا چې ستړی وي. ان اشاره دې خبرې ته چې د الله تعالی په پیدایش کې هیڅ شگاف هیڅ چود هیڅ فرق نشته دی. تاکي سره خسته کړی د اسماء د دنیا بمصابيح پړیو سره پستور سره. وجعلنا رجوما للشیاطین، دې مفیدا ګرځولې د استوري مونږه سبب د وشتلو د پاره د شیطانانو، او تیار کړل موږ دې د پاره عذاب ګرم کړي شوی د ور د پاره دا کسانو چې انکار کړل پر خپل باندې عذاب د جهنم بوي، او ډېر بد زیاده ګرځي د جهنم. هر کله چې غزار کړي شو دی په دې جهنم کې اوري بدی دی جهنم لره شهیقا حنیدر وهي تفور، حال دا د جهنم بجوش وهي تکاد قریب ده تمیز چې اوچ دا جهنم من الغیظ د وجد غسینا، دومره جوش وي دومره تیز وي. علما القی فیها فوج، هر کله چې غزار کړي شي په دې کې وړلا تپوس پکې د دوی نه دروغه د جهنم ای نو راغلی تاسو ته ير ورکون کی او وی بلا ولینو تحقیق سره راغلی مونږ ته ير ورکون کی فقط ذبنا، پس مونږ تکذیب کو او مونږ نه را لګل الله تعالی هیڅ شی نه تاسو مگر په گمراهی ښکارا کې. وقالو لو كنا نسمع، او وی دی کا چورې درې مون قران او ناقل یا ځان په پوه کړو ما كنا فی اصحاب السیر، نو به مونږه په خاوندان د ور ګرم کړي شو کې، نو مونږ خاوندان د جهنم السعیر داسې جهنم چې
چې دا کې ور به ګرم کړی شوی وي. فاعترفوا بذنوبهم پس اقرار به وکړي په ګناهونو خپل باندې. فسوقا پس هلاکت دی د پاره د خاوندانو د اور. ان الذين يخشون ربهم یقینا کسان چې یریږي د خپل نه بالغیب پناه لیدو سره دې د پاره بخښنه ده او اجر دی لوی. واسروا قولکم پټوي تاسو وینا خپله او اجهروا به یا پتیزه کوي دی لره. دا امر په معنی د خبر دی، یعنی واسروا قولکم او اجهروا به پټ وینا ستاسو یا پتیزه وینا ستاسو. انه علیم بذات الصدور یقینا د الله په دې پرازونو د سینو باندې. الا یعلم الا خبردار یعلم پویږي الله تعالی من په مخلوق باندې چې الله پیدا کړی دی. ولی ځکه د الله باریک بین ذات ته خبردار ذات ته. هو الذی الله غزاد ته چې ګرځولې د تاسو د پاره ځمکه ذلولن تابعدارا فمشو پس زه تاسو فی مناکبها په لارو د دې کې او خورئ تاسو د رزق د دینه او د الله تعالی طرف ته واپس ګرځېدلی. النشور امنتم تخفیف دنیوي ای تاسو په امن کې شوئ دا غزاد نه چې بره دی ان یخسف بکم الارض بره دی مطلب دا دی متصرف ته په اسمان کې ان یخسف بکم الارض دا چې دندګي الله تعالی تاسو په ځمکه کې فاذا یتمور اچانک د ځمکه به روانه وي جوش وهونکي به وي ای تاسو په امن کې شوئ دا ذات نه چې بره دی یرسل علیکم حاصبا چې رابولېږي الله په تاسو باندې کاڼي په زر دی پوه بشئ تاسو څرنګ یو نذیر یرول زما. ولقد کذب الذین تحقیق سره تکذیب کړي هغه کسانو چې مخکې د دینو فکیف کان نکیر څرنګ یو عذاب زما نکیری یا فکیف کان انکارهم څرنګ یو انکار د دوی. اولم یرو بل دلیل آی دوی نه ګوري الی الطیر مرغانو طرف ته فوقهم له پاسه خپل صافات ويقبضن چې کلاوون کې دی وزر خپل لرا ويقبضن بندون کې دی وزر خپل لرا یا صافات په دې سیاق کې چې په صف او قطار باندې ولاړې د مرغان ويقبضن بندي وزر خپل ما یمسکون دې ټینګړي دی لرا الا الرحمن مگر مهربان ذات یقینا د الله پارس باندې دین کړي. امن هذا الذي تخفيف النبي سوق دی آکس هو جند لكم چې هغه لخر وشي ستاسو د پاره او مدد وکړي ستاسو من دون الرحمن علاوه د مهربان ذات نام. ان الکافرون دې کافران الا فی غرور مگر په دوکه کې. امن هذا الذي سوق دی هغه ذات يرزقكم چې خوراک راکړي تاسو ته ان امسک رزقهم کله بن کې زخپل بل لجو فی عتوین بلکې دوی ننوزي په سرکشۍ کې ونفور په نفرت کې. افمن یمشي ایا کس چې هغه تلل کې علاوه جې په مخبل باندې مشرک ته ادا ډېر په هدایت باندې دی. اما یمشي یارا څوک چې هغه روان دی سویین برابر علی صراط مستقیم پنی غلا روان دی. قولو پیغمبره والذي الله غزاد ته انشاکم چې تاسو پیدا کړی وجعل لكم السمع والابصار والافئده را کړی تاسو د پاره وګونه سترګې زړه ډېر کم کسان د تاسو نه شکر وباسي. وې پیغمبره والذي دغه الله ذات ته زراکم فی الارض چې تاسو خورا کړی پزماکه کې دی الله تعالی طرف ته تاسو جمع کړی شي شکوا وای دی کله ودا وعده د قیامت کچرته تاسو رښتینی. وې پیغمبره یقینا علم ندی الله تعالی سره دی او زم ير ورکون کې ښکارام هر کله چې وبویني دی قیامت لرا زلفتن نزدې سیات وجوه الذین تکتور بشی مخونه دا کسانو کفر چې کفر کړل یا بگڑ جائیں گے قرآن بشی مخونه دا کسانو چې کفر کړل. وقیل ابویل شی هذا الذی دا قیامت ته عذاب دی چې تاسو دا غوښتلم. قولو پیغمبره رایتم خبر را کې ماته ان هلکنی الله الله تعالی مال را هلاک کی ما وفات کی هم معي ارهغه سوک چې ما سره دی او رحمنا یا پماره هم کین لا فائدہ لكم تاسو ته هیڅ فائدہ نه ملوي. کما یجیر الکافرین پس سوک دې چې بچبګي کافرانو لرا د عذاب دردناک نه. وې پیغمبر دغه مهربان ذات ته مون ایمان راوړل په باندې په دې الله باندې مون ځان سپارل زرد تاسو په پوښي من هوا چې سوک دې فی ظلال مبید په گمراه ښکار کې. قولو پیغمبر ارایتم خبر را کې ماته ان اسما ماکم کو ګرځیو بستا سوغورن جوړې لاندې کمیاتکم پسوک دې چې راتلبو کې تاسو ته بما ایماین په بود چینو سره. نو په دې صورت کې یو لس دلایل په دې ذکر کې چې برکت ده هندا یوازې الله دې یو دلیل ذکر کړو تبارک الذی بیده الملک چې برکت والده هغه ذات چې دا پلاس کی بادشاہت دا غسره. دویم دلیل ذکر کو هو علی کل شیء قدیر برکت والا هغه ذات ته چې هغه پار سبانه قدرت لرونکی دی. دریم دلیل ذکر کو آیت نمبر 2 کې الذی خلق الموت والحیات برکت والده هغه ذات چې مرګ او ژوند پیدا کړی دی. سلورم دلیل ذکر کو آیت نمبر 3 کې الذی خلق سبع سماوات طباقا برکت والده هغه ذات چې واسمانونه پیدا کړی دي لاندې باندې. پنځم دلیل ذکر کړو ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح
آیت نمبر 5 کې برکت والا دی هغه ذات چې اسما د دنیا خسته کړې ده په ستورو باندې. وګوره ستورو ته، ستورو په ذریعه سره الله تعالی اسمانونه خسته کړي دي. او شپږم دلیل ذکر کو آیت نمبر 14 کې واسروا قولکم او اجهروا به، برکت والا دی هغه ذات چې تاسو پټه او ښکارا خبرو باندې پوه دی. وم دلیل ذکر کو آیت نمبر 15 کې والذي جعل لكم الارض ذلولا، برکت والا دی هغه ذات چې زمکه تاسو د پاره تابع ګرځولې ده. اتم دلیل ذکر کو آیت نمبر 19 کې اولم يروا الى الطير فوقهم، برکت والا دی هغه ذات چې مارغانی برا په هوا کې تابع کړي دي، بل ذات شته چې دا کارو کی. نهم دلیل ذکر کو آیت نمبر 23 کې قل هو الذي انشاكم، برکت والا دی هغه ذات چې تاسو پیدا کړی یې. لسم دلیل ذکر کو آیت نمبر 24 کې قل هو الذي ذراكم في الارض، برکت والا دی هغه ذات چې تاسو پس مکه کې خوار کړی یې. یو لسم دلیل ذکر کو بالکل آخر کې قل ارایتم ان اصبح معكم غورا، برکت والا دی هغه ذات چې تاسو د پاره د چینی او پیدا کړی دي. دا او الله تعالی کتبوزی فمن یاتیکم بماء معین، پسوګ دې چراتلو کی تاسو ته په ابو جاری سره، په ابو د چینو سره بل سوکشته چې هغه تاسو ته راتلو کی چې برکت د هنده الله ده. د الله تعالی په نوم باندې نظر او نیاز کوي، د الله تعالی په نوم باندې منښت کوي. سورۃ القلم مکی سورۃ ده، نزول کی 2 نمبر باندې ده. پس د سورۃ العلق نه نازل شوه ده. ما قبل رد شو په شرک فی البرکات باندې واسترغیب ذکر کړي الی بیان هذه المسأله. یا ما قبل آیت نمبر 9 کې وی قالوا بلا جانا نذیر، دلته آیت نمبر 8 کې وی فلا تطع المکذبین. دعوت سورۃ التحزیز فی التبلیغ والتخویف من المداهنه، دا مسئله چې برکت د هنده یوازې الله دې داخل کو ته بیان کا. والتخویف من المداهنه، اور یہ ذکر کی د مداهنت نه چې مسئله کې مداهنت نه کی. نون الله پوی په معنی د دې حروف باندې. والقلم شهد قلمنا، القلم باندې الف لام د پاره د الف. القلم مراد د دینه اسم جنس ته، اور جنس قلمونه تر مراد دي. دی وجه وما استرون جمع ذکر کړل. شاهد قلم وما استرون هغه چې لیکي قلمونه، هغه قلم نه کم قلم مراد دی. قلم د وحی تر مراد دی چې د وحی قلم په دی باندې گواه دی. ما انت بنعمت ربک بمجنون، نه ته د وجه د نعمت در خپل نبی مجنون لیونه. قلم د تاریخ تر مراد دی، د تاریخ قلم په دی باندې گواه دی چې تلیونه نه. قلم د لوح محفوظ، دارنګ قلم د تقدیر، دارنګ قلم د حکما او اتباع، دارنګ قلم د منشیانو، دارنګ قلم د فقهاو. دا ټول په دی گواه دي چې ما انت بنعمت ربک بمجنون، نه ته بنعمت ربک خپل د رب د نعمت د وجه نبی مجنون لیونه. وان لک، یقینا تا د پاره خامخا اجر دی غیر ممنون به حساب، نه ختمیدون کې. یقینا تی خامخا په لوی اخلاق باندې فایز. ام عائشہ رضی الله تعالی عنها تپوس کی څوک چې د نبی صلی الله علیه وسلم اخلاق سو. ام عائشہ رضی الله تعالی فرمای کان خلقه القرآن، نبی علیہ السلام اخلاق قرآن. تفسیر کی ابن جوزی ذکر کی ای تعلیمه، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کار سو د قرآن مجید تعلیم. وانک لعلی خلق عظیم، فستبصر زرد تبوینی دوی لرا د دوی انجام بو ویني، او دوی بو ویني خپل انجام. بایکم المفتون، چې کم یو د تاسو نه المفتون لیونه سوکته. ان ربک عالم، یقین ستاره خپویږي پاچا باندې چې گمراه شو خطا شو د لارې د الله نه. الله خپویږي په لار مندونکو باندې، پس تابعداري مکو د تکذیب کوونکو. ودو دی خوخی لو تدهنو چې ته مداهنت کی سستیو کی فیدهنون، پس دی بم سستیو کی. ولا تطع، تابعداري مکوا. مراد دینا ولید ابن مغیرہ دا په باره کې د آیتونه نازل شو. تابعداري مکوا د هر قسم خور، مهین ذلیلام، حمازن مشام بنمیم. حمازن تانک ان کے عیب لگون کے وہ مسلمانانوں باندې. حماز ویل کیږي توانه دینے والا. ویل لکل همزه لمزه، حماز عیب لگون کے، مشاین تلن کے، بنمیم پچغل خلی سلام، مناع للخیر منع کون کے د خیر د توحید، معتدن حد نہ تجاوز کون کے، اسیم لوی گناہگار، عتل بد زبانہ. بعد ذالک پس د دینا زنیم حرام کا نطفہ. زنیم نمبر 10 حرامی. زنیم چاہتا ہوئی زنیم لیس من یعرف ابوهم بغی الام ذو حسب اللئیم، چې د پلار پته نه وي مور بد کردار وي هغه ته زعیم وي. نو عتلین هغه ته زنیم وي، بد زبانه ده. او پس د دینا زنیب نطفه ده حرام ده. دا د څه وجې نه؟ ان کان ذا مال و بنین، دا د دې وجې نه چې د خاوند مال دی، خاوند اولاد دی. شکوا هر کله چې لوستلی کېږي په د باندې آیتونه زمونږ، وایي دی دا کیسې د ړومبنو خلکو دي،
جواب سنسم علی الخرطوم زرد داغ بو لګو مونږه په د باندې علی الخرطوم په پوزې د باندې. خرطوم اصل کې د هتی خرطم ته ویل کیږي. الله فرمایي د پوزه د هتی خرطم دی، په دې باندې به داغ ولګم. ان بلونام یکم ازمی خو په دې باندې د مکی والو باندې لکه څنګه چې کړه مونږه ازمی په باغ والو باندې. اذا قسموار کله چې دوی قسمونه خورو. دا صنعای یمن کې دا باغ موجود اور دا باغ والا چې دا الله تعالی سره نور حصدار ګرځول، غیر الله په نوم باندې به نظر او نیاز کول اور دا الله په حق به نور کولو. اذا قسموار کله چې دوی قسمونه خورو چې خامخا کټکی به دی باغ لرا مصبحین دی په وخت د سبا کې ولا استثنود اور دوی استثناء نه کولا. یو قول مفسرینو دا دی چې دوی مونږ به سبا دی باغ ته اور ان شاء الله یو نویم به په دې باندې اعتراض راځي چې ان شاء الله ویل خو امر استحبابي دی، په امر استحبابي باندې خو عذاب نه نازلېږي. نو دویم جواب دا دی چې ولا استثنون مطلب دا دی چې ان شاء الله هم نه ویلي او دې سره سره دوی استثناء نه کولا، یعنی الله تعالی شریک نه غنو د معبودان باطلونه الله سره نور حصدار ګرځول. په فصلونو کې د غیر الله په نوم باندې حصے مقرر کړی وي، ځکه بیا الله خپل عذاب نازل کو. ولا استثنون رب کو شریکوں سے مستثنا نہیں کرتے تھے، اللہ د شریکانو نه جدا کولم. فطاف علیہ طائف من ربک پسرائے پدی باندې راتلون کې عذاب طرف دربستانه پد سیال کی چودی دو فاس بات پس وګرځید دا باغ کسریب یو معنا کسریب مثل خالی زمین کې داس شو تبه چرته دا خالی زمکه دا تبه وای چې دا بنجر زمکه دا یا اسوریم پشان د تورو ایرو باندې لکه توري ایری نه وي دارنګ د دې باغ شو. بعض مفسرین اسوریم په معنا د مسروم پما یعنی دا شو پشان د کټکړې شوی لکه باغ چې کټکړې شي لو کړې شي دارنګ فصل وصل وغیرہ موجود نو. یا بعض وای چې کسریم دا شو پشان د سپینو وریزوم اور تفصیل کې ابن جوزی وای دا شو پشان د توري تیاری. تفصیل کې ابن جوزی دا ټول معنی ذکر کړی دي. پس دا وګرځید کسریم پشان د خالص مکه یا پشان د تورو ایرو باندې. پس دی आवाज کوي بلتا په وخت د سبا کې دا چې سبا کې تاسو په خپل فصل باندې چرته تاسو کټ کوون کې فن تلقو پس دی روان شو او می تخافتون حال دار پټ پټ خبرې کولې چې هرگز داخل بنه شي دی باغ تنندزي پتا سو باندې مسکین سو قریب واغادو ادو سار روان شو علی هر دین پمنه کول سلام قادرین په دې حال کې چې قدرت لرونکي او په خپل ګمان کې چې زبا خدا میوي بکټ کو وغدو صبح سویرے چلے گئے وغدو سار وقت لاړ علی هر دین علی منع د سیال کې پمنه کول سره دایو چې الله يدخلن اليوم علیکم مسکین چې نن با هیڅ یو مسکین ناراضي او رغوی ته بسنه ورکو. لما راوهار کله چې اولې دی باغ لرام قالو ویدیم ان لزوالون نو قادرین یو معنا قدرت لرونکي دارنګ قادرین یو معنا په خپل ځان تنګی راوستون کې په فقیر باندې ہر کله چې اولید دی باغ لرا وی دی ان لزوالون هم تو بھولنے والے ہے راستے کو یکمونګه هریدون کې دا خدای چا باغ دلته خو زموږ باغ ورته قسم نشته به چې اخو دی خو کته چې به خوا کې د نور زمکې دا خو ټیک ټاک دي همې کې زموږ باغ بالکل دلدل شوی دی بلکې نه بلنانو محرومون بلکې نه موږ محروم کړی شو. قال اوستم یا قلمند دوینا د کم چې عقیده صحیح وا علما قل لك ما مانو ویل تاسو تم لولا تسبحون ولی پاک نه غنی الله تعالی د شریک نه وی دی سبحان ربنا پاک دی رب زمونږه انا كنا ظالمین یکو مونږه ظالمان پس متوجی شو باز دی په بازو باندې یتلاومون د سیال کی چې یو بل را ملامت کوم چوم وی دی افسوس د مونږ لرام یکو مونږه سرکشام قریب دی رب زمونږه چې بدل کې برا کې مونږ ته بهتر ده دینام یکه مخبل رب طرف ته رغبت کوم چوم ذالک العذاب التفاء بسو اهل مکه دارنګ عذاب د دنیا دی البته عذاب د آخرت ډیر لوی دی. کاش کچرته دوی پوی دی نو دوی بشرک نو کړي. ان للمتقین بشارت یقینا د پاره د پرهیزګارانو پنځ درب د دوی باندې باغات د نعمتونو بوي. افنجعل المسلمین موږ ګرځو تابعدارو لرا کل مجرمین پشان د مجرمانو سشوی دي تاسو لرا سرنګی تاسو فیصله کوئ اشته تاسو د پاره کتاب چې پای کې تاسو لستل کوئ نفی د دلیل نقلی چې ان لکم فیه یقینا تاسو د پاره پدې کې لما خامخا سدي تخیرون چې تاسو خو خویم ام لکم ایمانون اشته تاسو د پاره قسمونه علینا پون باندې بالغت رسیدون کی لا یوم القیامت روز د قیامت پورې ان لکم لما تحکمون یقینا تاسو د پاره اسدي چې تاسو فیصله کوئ زجر سلام تاسو کته د دوینا ایوم کم ید دوینا لذالک پدی دعوت ضمانت باندې
زعیم ذمہوار دے. ام لهم شرکاء نفی د شفاعت قاری اشته دوی د پاره شریکان پس راتلی دوی په خپل شریکانو سره چرته واقع وي د رښتونی یوم یکشفو تخفیف اخروی په کوم ورځ باندې چې کولاو وکړي شي کپڑا عن ساقین د پندینام ويدعون او راو بل شي دوی سجدي طرف ته فلا استتوین پس دی به طاقت نه لري. یوم یکشف عن ساق الله تعالی با لری کی کپڑا د پندینام وس د دې حقیقت سره الله تعالی ته پته ما یلیق بشانی الله ځان د پاره ساق ثابت کړی دی لیکن څنګه پندې دا والله اعلم الله تعالی ته پته دا دی دا حقیقت یدا کنه د شدت حال نه ده کله چې انسان باندې سخت حالات وي د پنسي د اوچتي کې او منډ کی زلزلہ وغیرہ چې د پنسي اوچتي کې اور منډ کی نو اشاره دی خبره ته چې دا ډېر سخت حالات وي او دی اورا ولل شي سجدي طرف ته پس دی به طاقت نه لري. خاشیتن ابصار بڑا کبراوتی سترګې د دوی ترا کوم ذلہ رسیدلې وی دي ته ذلت وقد كانوا يدعون علت ما قبل تاکي سره دی را بلل کې د سجدي طرف ته هم سالمون حال در دی جگ جوړوم. سجدي نه مراد توحید دی چې صرف الله تعالی ته سجده وکړي دوی الله ته سجده نه کولا بلکې د غیر الله پوجا پاټي کولا. فذرني ومن يكذب الله و فرمای زجر پرید مال را ومن يكذب ارغه چاله را چې هغه دروغجن غن دی بیان لرم سنستدرجم زرد چې په دمه دمه با جهنم ته بوزم دیم من حيث لا يعلمون دا غزینا چې دینه پویږي استدراج سنستدرجهم استدراج ویل کیږي چې درجه په درجه یو شی یو زیتا رسولو او املی لهم زمهلت ورکم دیتا ان کیدی متین یقین تدبیر زما د ډیر مضبوط ای تغواړي د دین سه اجر فهم مغرمن پس دیدو دی تاوان د وجنه مسقلون درانه پراته دي ام عندهم الغیب عائشته دوی سره غیب هم یكتبون چې پس لیک دی غیلرام تسلی فصبر پس صبر کوالی حکم ربک علی حکم ربک حکم در خپل باندې مکیگا پشاند مہیوالا مکیگا پشاند مہیوالا اذنادار کله چې هغه आवाज وکړ الله تعالی ته فریاد وکړ الله تعالی ته او مخزوم حضرت یونس علیہ السلام حال دار او مخزوم دیو د غم نه ډکو په خپل قوم باندې لولا ان تدارکو نعمت کچرته نه رسیدل د نعمت له طرف درب د نام نو به بده سو دیبا ګناګارو او دیبا د دې مې په خېټه کې تر ورځ د قیامت پورې لنو بد بالعرائم لولا ان تدارک کچرته نه رسیدل د نعمت له طرف در خپل نام لنو بد بالعرائم خامخ دی بغرزول شو په چټیل میدان باندې او مضموم حال دار دیبا ملامت کړي شوی او دلته الله فرمای چې دې مضموم هم نه دی او دې ملامت کړي شوی هم نه دی فاجتبا ربهم فصغر کو در رب ددم فجعله من الصالحين دلته مضموم پمانه د ګناګار باندې دی چې دې با ګناګار وي دلته منفي چې دی لولا دا په مضموم باندې داخله لولا ان تدارکم کجرتا دتا نو رسیدل نعمت در خپل نو دې بسو مضموم به دې به ګناګارو فاجتبا ربه فصغر کو در رب ددم پس وی ګرځول دل را د نیکانو نام ويكاد الذين قريب دیا کسان چې کفر کړل یزلقون کبی ابصارهم یریدی تعالی را پخپل نظرونو سره ګور ګور کر دیکھتے ہیں آپ کو ہاں تا پخپل نظرونو سره یاریم یا د نفرت د وجنام تا ته په بد نظر باندې ګوریم یا تا ته ګوري د پار د دې چې پتا باندې نظر ولګی لما سمو ذکرار کړي چې واوري دی قران ويقولون وايد انه لمجنون یقینا دا پیغمبر خامخ لیوانه دی وما هو الا ذکر للعالمین دا قران نس مگر نصیحت ته للعالمین د پار د مخلوقات. سورۃ الحاقہ مکی سورت ته نزلت بعد سورۃ الملک پس د سورۃ الملک نازل شوه ده نزول کی 67 نمبر باندې ده روات ما قبل د قیامت ذکر شو دې سورت کې د قیامت حال ذکر کړي یا ما قبل اصحاب الجنه ذکر شو په دې سورت کې د سابقه او د هلاکت ذکر کړي یا ما قبل تحزیز فی التبلیغ اور د کمی مسئله د وجینا چې په دې باندې عذاب نازلېږي هغه مسئله سره هغه مسئله دا د چدي دان منی چې برکت د هندا یواز صرف الله دې الله په عذاب نازل کی سورۃ حاقہ کې به تفصیل ذکر کیږي دعوت سورۃ تخفیف اخروی سره د علت د تخفیف نو د احوال د قیامت ذکر کړي یو حالت په وقت د نفخ اولا کې دیم حالت د حساب او کتاب دریم حالت د مآب یو حالت چې کلاش پیلې والے شي دیم حالت یو ډلبا جنت تلاړ شي بل ډلبا جهنم تلاړ شي حالت د حساب او کتاب او دریم ډله حالت د مآب چې فیصله وشي یو ډله به جنت تلاړ شي بل به جهنم تلاړ شي. الحاقه ملحاقه
الحاقه الافت الحاقه دا صفت موصوف معذوف ته افت حقم ملحقه استفهام د پاره د تهدید سده اغه حق افتم وما ادراک ملحقه تتسپت دا چې صد حق روز سده حق افتم کذبت ثمود وعد بالقاريه نمونه دروژن ګڼل سمودیان او عادیانو بالقاريه ټنګون کی روز لرا چې زړه وو ټنګي اما ثمود هر چې سمودیان دي فاولیکو پس هغه هلاک کړي شو بالطاغیه په سبب د سرکشی باندې یا بصیحه طاغیه په داسې چغې سلام چې هغه د حد نه تجاوز کوونکي و هر چې عادیان هغه هلاک کړي شو بریهن سرسرن په هوا تیز سره عاتیتن حد نه تیریدونکي سخر علیهم الله دا مسخر کړه هوا په دی باندې وروزی وشپی و ثمانیت ایاب اور اتروزی حسومن پر لپسی حسومن پیدر پہ متواتر فتر القوم پس لربتا قوم لره مخاطبه فیا پدی کی سرعا ارتاو کړی شوی سرعا په معنی د مسروع سرعا یعنی د دوی دا جسمونه داسیو تبو چرتا دا زړو کجورو تنی دي د سی پراتو کانم اعجاز نخل خاویه تبو چې دا اعجاز نخل نو خاویه د زړو کجورو تنی دي خاویه زړی کھوکلے ہوئے چې دندنه بالکل ډډ وی فال ترى لهم من باقیا ای توینی دوی د پاره من باقیا سوک باقی پاتې کیدونکې ای من نفس باقیا وجاء فرعون را فرعون ارا سوک چې مخکې د دینو والمؤتفقه بالخاطئه هغه کلی اړول شوی والمؤتفقات بالخاطئه په سبب د ګناونو باندې اناد قوم پس دوی نه فرمانی وکړه د رسول در خپل فاخذ مخزه الرابيه پس ونیول الله تعالی دوی لرام اخذ الرابيه پنیول سخت سلام ان لما تغل ماء هر کلا چې حد نزیات شوبام هم الله کوم سوار کړی تاسو فل جاریه په کشته جاری کی لنجعل لكم تپار د دې چې وګرځومږه دیلرا لکم تاسو د پاره تذکرۃ یادگار نصیحت وتعیا اذن واعیه او یاد ساتي دیلرا وګونه یاد ساتون کی اذا نفخ فی الصور هر کلا چې پکواله شي پښبلې کې نفقت واحده پکيو وحملت الارض چتکړې شي زمکام والجبال اورغرنام فدکتا دکتا واحده پس ریزه ریزه کړې شي دام دکتا واحده پریزه ریزه کولو یو ځل سلام یا فدکتا مارا جائیں گے ان کو دکتا واحده ایک مرتبه مار داسې به د زمکو والی شي پیغام دې وا قاتل واقع پس په دغه ورځ باندې واقع بشي واقع کیدونکې ورځ او وبچي اسمان فی یوم ذوایم پس دا اسمان په دغه ورځ باندې وي کمزور والملک والارجایم او فرشتي دې په کینارو باندې وي ويحمل عرش ربک او چت کړي به عرش طرف ستام فوقم لپاس خپل باندې یوم په دغه ورځ باندې ثمانیه ات فرشتو یا مراد تری ات فرشتي دي یا مراد تری ات صفونه دي یا مراد تری سلوري کونی دي چې سلور کونو باندې با فرشتي ولاړی وي اتا طرف ته اور سلور کونی دي نسو شو 8 شو یا ثمانیه به تور د کثرت ذکر دي چې هر طرف تبا فرشتي ولاړی وي یوم دین په دغه ورځ باندې تور زونه پېښ پکړې شي تاسو لا تخفى منکم خافیه پټ پنه شي تاسو نام خافیه یونس پټی دن کې بارلا سوک چا تور کړه شامن نامه ده په خلاص باندې فیقول پسوای بده ها امورا شراشه ولله امن نامه زمام انی ظننت یقیما گمان کل انی ملاق نسابیا یقین زما خامخ کدن کې می ساق خپل سلام هو فی عیشۃ الراضیه پسوی بده پجن خوشاله کی مرضیه فی جنت عالیه فباغات اوچت اوچت کی بویم قطوف ودانیا چې می ویدا کی بوینې دین ویل شي خریس کې انیان په مزید سلام په سبب د دې اسلفتم کسبتم چې تاسو اعمال کړو فی الایام الخالیه ورځ وړم بنو کې اما من اوتی بار الله سوک چې ورکړ شاته امن نامه د پګس لاس باندې سوای به افسوس دې مال رام چې نو را کړ شوی ما تمن نامه زمام او ما پته نه وی چې سره حساب زما یا لیت کانت القاضیه کاش چې ودا مرګ فیصله کوونکې زما په باره کې او زمړ شوی وي ما غنا عني مالیا فیدران کرامات مال زما الکانی سلطانیام لاړ زمانہ طاقت او دبدبه زمام او به ویل شي اونې ویدل را فغلوهم تو قرتوا چوي پسټونو کې ثم الجحیم صلوم به جهنم ته داخل کېدل رام ثم فی سلسله ثم د پاره تعقیب ذکری به پزنجیرونو کې زروام چې غز داګه 70 ذراعن او یا غزا لمبایدام فسلکو پستا سو داخل کېدل را پدې کې انه کان لا من بالله العظیم یقین ولې چې ایمان نه راوړ په الله باندې چلے ذات ته او ترغیب نه ور کول په خوراک د مسکین باندې پس نشته د پارن رزي زمو سره میمون سو ګرم دوست سو دلی دوست
ان خوراک الا من غسل مگر د وینو زوم نه بخوري دی لرا الا الخاطئون مگر لوی ګناګاران چې هغه مشرکین دي. فلا اقسم لا زیده قسم خورم زه په مخلوق باندې چې تاسو وینئ او په مخلوق باندې چې تاسو نه وینئ. انه لقول رسول کریم یقینا دا وینا ده د رسول عزت مند. اما هو بقول شاعر او نه دا وینا د شاعر. قلیلا ما تؤمنون ډیر کم کسان د تاسو ایمان راوړي. ولا بقول کاهن او نه د وینا دیو ترویتی. کاهن ویل کیږي جنات سے خبر لینے والا چې جناتونه خبر راوړي یو خبر واوري اور جنات شل خبري دروغ د کسانو تو کی. قلیلا ما تذکرون ډیر کم کسان د تاسو نه نصیحت اغستون کی دي. تنزيل من رب العالمین راتل الذي کتاب در رب العالمین د طرف ندیم. ولو تقول علينا بعض الاقاويل کچرتا د جوړې کړي په موږ باندې بعضی خبرې نو خامخ نیولې و موږ دلرام بالیمین په مضبوطی سلام. ثم لقطعنا منه الوتين به کټ کړه موږ دنا الوتين رق د شام. فما منکم من عاد نشته تاسو نه استوتن عنه د الله تعالی د طرف نام حاجزین په پرده کې یا حاجزین منکون کې. وانه لتذکرام یقینا دا قران نصیحت ته د پاره د پرهیزګارانو. وإنا لنعلم یقینا خامخ پویګو ان منکم مکذبین یقینا بعض تاسو نه خامخ تکذیب کوونکي. وانه لحسرا یقینا دا قران افسوس به په کافرانو باندې افسوس به. وانه لحسرا یقینا دا قران مجید افسوس به په کافرانو باندې افسوس به کوي چې کاش موږ دا منلې وي. وانه لحق الیقین یقینا دا قران حق دی یقین دی. فسبح بسم ربک العظیم پس پاکی بیانوا په نوم در خپل سلام العظیم چلوی ذات ته. سورۃ المعارج مکی سورت ته نزول کی یو کم اته نمبر باندې ده. پس د سورۃ الحق نه نازل شوه ده. ما قبل نزول عذاب ذکر شو. دې سورت کې ویلې سلو دافع کله چې د الله عذاب راشي ډیر رسوک د فکون کې به نشتره. یا ما قبل وی وانشقت السماء فهي يومئذ واهيه. دې سورت کې وی یوم تكون السماء كالمهل. یا ما قبل آیت نمبر 14 کې وی وحملت الارض والجبال فدكتا دكه واحده. دې سورت کې آیت نمبر 9 کې وی وتكون الجبال كالعهن المنفوش. یا ما قبل وی فليس له اليوم ها هنا اميم. دې سورت کې آیت نمبر 10 کې وی ولا يسأل حميم حميما. یا ما قبل وی آیت نمبر 34 کې ولا يحز ولا طعام المسكين. دې سورت کې آیت نمبر 19 کې وی ان الانسان خلق هلوعا. انسان ولی د مسکین په طعام باندې ترغیب نه ورکی ځکه انسان کمزور دی. دعوت سورت التنویر علی ما سبق والزجر لمن انکر القیامه. مخ کی صورت کې چې کومه مسله وا باغی باندې مزید روشنايي اچي او رټنه ذکر کې هغه چا د پاره چې څوک د قیامت نه انکار کوي. سال سائلون مانگنے والے نے غختن کی سے غختو عذاب واقع کی دن کے. للکافرین لیس له دافع مستحقین عذاب د پاره د کافرانو وي نشته دی د پاره سوک لري کون کې سوک د فکون کې د چا د طرف نه وي من الله له طرف د الله نه واقع وي. ذل معارج جو اسمانوں کا مالک ہے. ذل معارج مالک د اسمانونو دی. اسمان ته معارج وي ځکه په دې کې فرشتي برخیږي خطرا کوزيږي اعمال د انسانانو برخیږي. تعرج الملائکه والروح خیږي فرشتي او جبرئیل علیہ السلام الیه د عرش طرف ته. یوم پد سورج کې کان مقداره چاګه مقدار 50,000 سنه 50,000 سال لی. نو سورت حمیم سجده کې 1000 سال ذکر دی دلته 50,000 سال ذکر دی. د دې په مېز کې تطبیق مون ذکر کړو چې اصل کې یو د اسماني دنیا نه فاصله دنیا طرف ته نو هغه 1000 سال لی. یو د عرش برین نواله تر دنیا پورې فاصله دا 50,000 سال دی. پس پھر صبر جمیلا پس صبر کوا صبر خسته چې پای کې شکایت نوي یقین ویني دی قیامت لري او مونږ وینو دی لره نږدې. یوم تكون السماء كالمهل پکم ور چې شی باسمان کالمهل پګلې ہوئے تانبے کې ترام پشان د ویلی شوی تانبے او شیبه غرونا کالعهن المنفوش. پشا کالعهن پشان د وړی باندې پشان د رنگینی وړی باندې ریزه بشي. ولا يسأل حميم حميما تپوس بونه کې یو دلی دوست دبل دلی دوست دا یبصرونهم ویني بدی یو بلرام او یود المجرم وخیب مجرم لو یفتدی کا چې د فدی ورکی من عذاب یوم اذن د عذاب د دغه ورځې نبی بنی په خپل ځامنو سره او صاحبته په خپل خزي سره واخي په خپل رونو سره او فصیلت الته په خپل هغه قبيله سره التي تو هغه قبيله چې دته پناور کړي و امن فی الارض او پاچا سره فی الارض چې پزمک کې جميعان ټول ثم ينجي بلا ټول ته نجات ورکی کلا هرگز داسې نه ده. ان لزوا یکننداور شعلدار دے نزات للشوا کینچنے والا ہے للشوا سرمنی لرا نزات لری کون کی دام للشوا سرمنی د پارا
ها تدعو من ادبرام دا به आवाज کوي هغه چاته ادبرا چې شاکړې وا د الله د کتاب نه وتولى مخياړه ولو وجمع جمع کړو مال فاوعى پس خزانه کړو یقینا انسان پیدا کړی شوی دی حلوان جی کا کچا د زړه ډېر نری کچا دی یا حلوا هرسناک اذا مسو شر جزوا نتیجه کله چې ورسیږي د شر جزوا فریاد کوونکی وي بے صبر وي هر کله چې ورسیږي د خیر منع کوونکی وي حق لرم مگر هغه کسان چې هغه منځ کوونکي دي هغه کسان چې په خپل منځونو باندې همیشګري کوونکي دي او هغه کسان چې د هغوی په مالونو کې حق دی معلوم متعین د پاره د غوښتونکو د پاره د نه غوښتونکو او هغه کسان چې هغوی تصدیق کوي د ورځې د بدلې هغه کسان چې هغوی د عذاب د رب خپل نه یریدونکي دي جمله معترضه یقینا عذاب د رب د دي غیر مأمون دا د بې یری شی نه دی چې د دې نه انسان یره وکړي انسان دا یې نه بې یره وکړي یره ونه کړي ان عذاب ربهم یقینا عذاب د رب د دوی غیر مأمون دا نه دی د هیڅ یو تن نه هر یو کس ته به دا عذاب میلاویږي ان عذاب ربهم نه دی عذاب د رب د دوی غیر مأمود د بې خوف کېدو شیز بلکې د هغې نه هر وخت خوف پکار دی والذین هم لفروجهم حافظون هغه کسان چې هغوی خپل شرمګاهونو حفاظت کوونکي دي مګر په خپلو بیبیانو باندې هغه چې مالکان د خلاصونه د دوی فإنهم غیر ملومین پس یقینا دوی ملامت نه کړی شي د دې په باره کې فمن ابتغى هر هغه څوک چې ویلټول وراء ذلک علاوه د دې نه بله لاره فاولئک هم العادون پس دا کسان هم دوی دي د حد نه تېرېدونکي والذین دا کسان چې دوی خپل امانتونو په باره کې او خپل لوزونو په باره کې راعون لحاظ ساتونکي دي دا دي هغه کسان چې دوی په خپل ګواهۍ باندې قایم دي دا دي هغه کسان چې دوی په خپل منځونو باندې حفاظت کوونکي دي با جماعت ادا کوي د وخت اهتمام کوي اولئک فی جنات مکرمون دا کسان په جنتونو کې عزتمن بکړی شي زجر فما للذین پسریا کسان لرا کفروا چې کفر کړل قبلک ساره طرف نه مهطعين منډي وهونکي دي د پاره د سو د پاره د تکذیب کوونکي ستا چې ستا تکذیب وکي عن الیمین د خي طرف نه او د ګس طرف نه اذن ډلې آیت مو کل امرین ایتم ساتي هر یو کس منهم د دیرم چې داخل بکړی شي د جنت د نعمتونو ته کله هرگز دا سینه ان خلقناهم یقینا موږ دوی پیدا کړی مما داغه ګندې قطرینا یعلمون چې دوی پوهیږي فلا اقسمهم لا زائده قسم خورم زو پرب د مشرق پرب د مشرقونو پرب د مغربونو جمع ذکر کړه ځکه مشرق او مغرب خود ودی او جمع ذکر کړه ځکه نور د راخي چې د مشرق نه لیکن د هر ورځ په اعتبار سره په دغه مطلع کې لږ فرق وي ان لقادر یقم خامخ قدرت لرونکو په دې باندې چې بدل کې براوړو بهتر منهم د دینه ومانه هم بمسبوقین نه مونږ عاجز کړی شوی زجر فزرهم پس پرک د دوی لرام یخوزو چې ننوزي په باطلو کې ویلعبو لوبې کوي حتی یلاقو تر دې پورې چې دوی مخامخ شي یوم هم خپل هغه ورځې سره کم چې دوی سره واده کړی شوي ده په دغه ورځ باندې رابوځي دي د قبرونو سرات په جلدی سره جلدی کرنے والے ہوں گے قبرونو په جلدی سره روان وي کانم اعلان نسب یوفزون تبه چې دوی نشانو طرف ته یوفزون منډي وهونکي دي خاشعه ابصارهم اور ذلیل به وي سترګې د دوی کوزي به وي سترګې د دوی تراکم ذله پټکړه به دوی لره ذلت ذالک اليوم الذي دا غرض کانوا یعدون چې دوی سره وعده کړی شوی ده بسم الله الرحمن الرحیم سورۃ النوح مکی سورۃ نزول کی یو کم اوے نمبر باندې ده اور رب دی اسم دا ده فبعث الله بهذه الكلمه نوحا وعلمها الجن وبلغ المزمل ومدثر قبل يوم القيامه في حين من الدهر رب تمان ودا ده ما قبل وی والذین هم بشهاداتهم قائمون نو پدی صورت کی د دین من ذکر کې په بیان د نوح علیہ السلام سره یا ما قبل آیت نمبر 32 کی وی فما للذین کفروا قبلکم مهطعين نو دی صورت کې تبرچی کی وی فلم یزیدهم دعاء الا فرارا یا ما قبل آیت نمبر 41 کی وی علی ان نبدل خیرا منهم نو پدی صورت کې آیت نمبر 13 کی وی مالکم لا ترجون لله وقارا دعوت صورت دلیل نقلی پما سبق مضمون باندې واقع د نوح علیہ السلام سلام ان ارسلنا نوحا یقینا لګل مونږ نوح علیہ السلام الی قوم دتام ان انذر قومک چې ويرو قوم خپل مخکې د نه چرابه شدید عذاب دردناک او فرمایي نوح علیہ السلام ای زما قوم یقینا زم تاسو د پاره ير ورکون کې ښکارم ان عبد الله دا چې عبادت کوي واجب د الله ويرګ د الله تعالی نه واتون زما خبر او منای سمری دنیوی محبت اللہ تعالی تعالی من ذنوبکم بعض گناہ کچھ گناہ من دبار تبعیض
یؤخرکم مهلت برا کی تاسو ته الی اجل مسمى تر نیټه مقرره پورې یقینا نیټه د الله کله چې راشي لا یؤخر رسو بنکړی شي کاش که چرته تاسو پیدا او فرمایل نو علی السلام ای رب زما یقینا دعوت ورکوم خپل قوم ته د شپې او د ورځې زیات نه کو دوی لره زما دعوت مگر تختیم و انی کلما یقینا هر کله چې ما دعوت ورکو دوی ته د پاره د دې چې تبخنو کې دوی ته نو ګرځوي دي اصحابهم سرونه دغه خپل فیادان په وګونو خپل کې واستغشوا ثيابهم او پټي دي ځان په کپړو کې واسروا واستكبروا استكبارا واسروا اور همیشګری وکړه دوی په شرک باندې واستكبروا استكبارا او ځان غټو غنو په ځان غټ غنلو سره ثم اني دعوتهم بما دعوت ورکو دوی ته تعمیم کیفیت جهارا مخامخ ثم اني اعلنت لهم او به می اعلانیه تور باندې دوی ته دعوت ورکوم واسرت لهم اسرارا اور پټ باندې می دوی ته ورکو دعوت چپ چپ کر میں نے ان کو دعوت دی واسرت لهم سرگوشی میں وکړه دوی سره سرگوشی په پټ می ورته دعوت ورکو فقلت پس امی وی استغفر بخنه واړی لربکم در خپل الله الله د شریک نه پاک وګڼئ کنده الله دې بخون کې یرسل السماء علیکم مدرارا رب اور الله تعالی پتا سبحان باران مدرارن لگاتار ويمددكم مدد بو کې الله تعالی استاسو بیام والن پمالن سره پزامن سلام رب کې الله تعالی تاسو سره باغات اور رب کې الله تعالی تاسو د بارن هرونام مالکم لا ترجون لله وقارا سشوی تاسو د بارا چې امید نه ساتي الله د پر د عظمت الله پیدا کړی تاسو اتوارن تر مختلفه علم تر تاسو نه ګورم څنګه پیدا کړی الله تعالی واسمانو لاندې باندې اگر زول الله سپنګ میں پدې کې نوران ذریعہ درنام اگر زول الله تعالی انور سراجن دیوا چراغ والله انبتکم الله تعالی پیدا کړی تاسو من الارض رزمکنام نباتن په پیدا کول سلام ثم یعيدکم فیها به واپس کې الله تعالی تاسو په رزمک کې راو بابا ستا سل اخراجن دوباره پراو باسلو سلام والله جعل لكم الارض الله تعالی ګرځول تاسو د پرزمکام بساتن غوړل شوی پار د دې چې تاسو روان شې دینام سبولن فجاج پلارو پلنو باندې او فرمایل نو علی السلام اے رب زمام یقینا دینا فرمانیو کړه زمام او تابعداري کې من دا غصام لم یزید چې نزیات دی لره مال ددیم او اولاد دی الا خساره مگر تاوان او مکروا مکرن کبارا تدبیرونو کړه دی تدبیرونه لویل وقال ایدی لا تزرن مپرګای الیاتکم الی خپل خدایان خپل مپرګای ود بابا سوا بابا یغوس بابا یوق بابا نصر بابا دا مپرګای دا ود سوا یغوس یوق دا پدوی کی بوتانو او دی بداوی پوجا پاٹ کول ود دا مظهر د محبت او سوا دا مظهر د ثبات د کلکوالیو اور دا مظهر د ثبات د کلکوالیو په تصوف کې قطب ابدال دي ته وي یغوس دا مظهر د فریاد او داغه نه فریاد غوښتم او په تصوف کې دیتا غوث ویل کیږي یوق تبه سوي دافع البلاء والوباء دا مصیبتونه لري کوي او نصر یو سړی به عمر بیمار بو نو لاړ به هغه نصر خواته او داغه نه وګد عمر غوښتم او به دا بوتان چې دی عرب طرف ته منتقل شوی خو نمونه بدل شوی د کل قبیله د پاره قدومت الجندل کې هغه سواو د حذیل قبیله د پاره یغوس د حذیل سوا د حذیل قبیله د پاره او یغوس دا د بنی غطفان قبیله د پاره په جرم مقام کې اور د دین علاوه یعوق چې ده دا د حمزان قبیله د پاره او نصر دا د حمیر آل زی کلا قبیله د پاره او شاه عبد القادر رحم الله ذکر کوي به هندستان کوم د بوتان منتقل شو خداغي نمونه بدل شو برهما بشن اندر یسوجی هنومان دا قسمه نمونه ولا ورکړو دا په هر ځای کې قسمه بوتان جوړ کړي او داغي عبادت به کول داغي پوجا پاٹ به کول وقد ازلوا كثيرا تاکي سراغي گمراه کړي ډیر لرام ولا تزيد الظالمين الا ضلالا ولا تزيد الظالمين مزيت ظالمان لرام الا ضلالا مگر گمراهي استحقاق کی هلاکت یا ولا تزيد نزياتي دا بوتان ظالمان لرام الا ضلالا مگر گمراهي د وجه د ګناهونو د دینه دی غرق کړي شو فاد پر تعقیب بلا فصل اسفورن داخل کړي شو ورته پس انم ودویزان د پاره سوا د الله نه انصار سک مدد کوونکی وقال نون التجاینو وفرمایل نو علیہ السلام اے رب زمام لا تذر علی الارض مگر جواب پسمک کی من الکافرین د کافرانو نام د یار هیڅ کور آباد انک انتظرم یقینا تو چر د پرید خودل دی لرام گمراه به جدی بندگان ستم ولا یرید نزیګ الا فاجرا مگر بد کردارا بے حیا کفارا کفر کوونکې فاجرن د عمل په اعتبار سره بے حیا کفار د عقیدې په اعتبار سره
رب ای رب زما اغفر لی بخنو کې ماته که چېرته زمانه خلاف اولا کار صادر شوی وي. والی والدی مور او پلار زما ته اور د پاره د هغه چا چې داخل شو کور زما ته مؤمنن په ایمان سره وللمؤمنین والمؤمنات او مؤمنانو سره مؤمناتو زنانو ته بخنو کې ولا تزد الظالمین او مزیات ظالمانو لرم الا تبارا مگر تباہی الا تبارا مگر ہلاکت. الجن مکی صورت دے بعد الاعراف 40 نمبر باندې نزول کې ربط کا مسله چې نو علی السلام بیان کړي و هغه دومره واضحه مسله وا چې جنات هم داګه اقرار کړو ما قبل دلیل نقلی واقع د نو علی السلام دې صورت کې دلیل نقلی ده واقع د جناتهم ما قبل ویلو یرسل السماء علیکم مدرارا الله باران راوري شی بدار ندلتوي لاسقیناهم ما ان غدقا دی باندې به ابوس کو وافر مقدار سلام داود صورت واقعات جناتهم اور رد په شرک اعتقادي باندې اور په شرک فعلی باندې د وادي تیحما پیریان دار روان شو نصیبین علاقه طرف تا اور وادي النخله مقام کی نبی صلی الله علیه وسلم طائف نو واپس شو او د سحر مون زیاده کولو دا د مکی او د مدینی او د طائف او د جدی پیریان دي ته ویل کیږي په دې علاقو کې دوی خوار شو چې وای مونږ بر اسمان ته زو چې بر ورسو برینه شغله راشي اور مونږه اوسو چې دا څه وجه ده سنس یا به عذاب رسید الله طرف نه یا به الله پیغمبر را لېږلی نو چې کله دوی د سحر مانځه کې د نبی صلی الله علیه وسلم قرت واورېده نو لاړ خپل قوم ته یره ورکوونکي سورت احقاف کې د دې تذکره شوې ده قولو پیغمبرام کوحی الی وی کړی شوی د ما طرف ته انه استما یقینا وقت خود یو ډلې د پیریانو نام او کله چې قرآن واورېده نو یې هغوی مونږ واورېده قرآن عجیبه چې لار ښه هدایت طرف ته پس مونږ ایمان راوړو په دې باندې اور حصدار نه ګرځو خپل رب سره هیڅ یو څوک وانه تعالی یقینا بلند جد ربنا عظمت در رب زمونږ نه نیول الله تعالی صاحبة خزا ولا ولدنا اولاد وانه كان يقول یقینا وی سفیهنا بوقفان زمونږ الله تعالی باندې شت تنزیاتی خبرام وانا ظننا یقینا مونږ ګمان کول چې وبنوي انس او نجن په الله باندې دروغم وانه كان رجال یقینا وس سړی من الانس د انسانانو نه يعودون چې پناه به غختلام برجال من الجن پس سړو د پیرانو فزادوهم راقد دي د ترجمه یو دا فزادوهم زیات کړي انسانانو د پیرانو لرام راهقن په سرکشي کې هغه نور سرکش شو چې زمونه پناه غواړي یا فزادوهم زیات کړي دي جنات د انسانانو لرام راهقن په گمراهي کې وانم ظنوا کما ظننتم یقینا دوی ګمان کول کسرنګ چې تاسو ګمان کوئ چې هرگز پورته باندې کې الله تعالی هیڅ یوتن او یقینا کله چې مونږه مسکو اسمان پس مونږ د مونږه غیر را چې ډکړې شو حرسات شدیدا د طاقتور سختونه د چوکیدار سختونه او شهوبانم اور د شغلونه وانا كنا نقدم یقینا مونږ کې نستو من هذا مقاعد للسمع پس زید ناس باندې د پاره د اوریدلو د پاره د وکسارنه فمن یستمل انام پس وسو نن ورځې دی وخت کې چې څوک وخت کې دی اسمان طرف ته یجد له شیاب الرسلام وبمیدی د پاره شیابن شغلام رسنن تیارام وانا لا ندري یقینا مونږ نه پویدو اشر اریدام اې د شر اراده کړې شوی د پاچا باندې چې برس مکې دیم یا اراده کړل د دې په باره کې رب د دې رشدن د هدایت د اسلام وانا من الصالحون یقینا بعضی زمونږ نه کان او بعضی زمونږ علاوه د دینام كنا طرائق قددا مونږ په جماعتونو مختلفو کې وانا ظننا یقینا مونږ ګمان کول الله نعجز الله چې مونږ به عاجز نه کو الله لرام فی الارض پزمکه کې ولن نعجزهم وانا ظننا مونږ یقین کو وس مونږ د پتو لګیدا چې مونږ به الله عاجز نه کو پزمکه کې او نه به عاجز کو دی الله لرا پته اختصام وانا لما سمعنا الهدى یقینا هر کله چې مونږ اورید هدایت ایمان وروړو مونږ په دې باندې ومن یؤمن بربه بسرا سوک چې هغه ایمان وروړي پر خپل باندې فلا یخاف پس نه دی یریږي بخسن د نقصان د حسناتنا چې کم اعمال د کړی دي دې کې سره نقصان شینانه ولا را قند زیاتنا چې ګناه کړی دی او سزا ورته ډیر ورکړي شي وانا من الصالحون من المسلمون یقینا موجوده حالت دار چې بعضی زمون دي تابعدار ومن القاسطون بعضی دي زمون ظالمان فمن اسلم پس ارا سوک کتاب شوم اولئک تهر رشدام پس دا کسان دی قصد کو ځان د پاره رشدن دلار د هدایت واما القاسطون هر کی ظالمان دي فكانوا لجهنم تمام وسودي د جهنم خشاکم وعلو استقاموا على الطريقام وعلو استقاموا التفات بسوی اهل مکه وعلو استقاموا کچرته دی کلک ور دیدل ویم على الطريقه بلار د توحید باندې خام مونږ بسکول دوی باندې ما ان غد قام او بوافر مقدار سلام د پار د دې چې ازمی حکم مونږ په دی باندې فی په دې سره اما یو رضا سوک چې مخ واړول
د کتاب در خپل نام داخل بک الله غلرا عذاب سعد عذاب سختام وان المساجد لله یقینا جمعتنا ټول د الله تعالی دی. دې ډېر توجیهات یو توجیه وان المساجد لله وان المساجد دا ظرف ته وان المساجد لله یقینا تمام جمعتنا لله خاص د الله دی. جمعات کی چا ذاتی ملکیت نوی یا وان المساجد تمامی سجدی صرف د الله تعالی د پاره دی. دا په صورت کې چې کله مساجد مصدر میمی شي تمامی سجدی د الله تعالی تبکای غیر الله ته سجده نه کوي. یا وان المساجد اعضاء سجده دا الله تعالی را کړی دي دا به الله تعالی وړاندې ښکته کیږي لکه پوزه شوم دارنګې دواړه لاسونه شوم دارنګې ګوټنه شوم دارنګې پیشانی شوم دا د الله تعالی دی چې دا الله را کړی دی تعالی را دا به د الله وړاندې ښکته کوي. غیر الله وړاندې سجده کوي نو ځان لا پوزه وګورم ځان له لاسونه وګورم ځان له ګوټنه وګورم په هغې باندې سجده وکړه کنه چې کله دا الله را کړی دی اعضای سجود د الله دی دا به ښکته کیږي هم الله تعالی ته. فلا تدعوا مع الله آدم مرابل الله تعالی سره آدم بل هیڅ یو تن وانه لهم مقام عبد الله یکه هر کله چې ورته بنده به د الله يدعوهم چې دوی برابرل خپل دین طرف ته کادو قریب دو یکونون چې شو بدو علی پابندې لیبادن را پندو یا خو حال د نبی صلی الله علیه وسلم دی. حضور صلی الله علیه وسلم چې کله عبادت طرف ته ور دیدو جنات په نبی علیه السلام باندې را پند شو د پاره د قرت دا اورېدلو د وجه د شوقنا د وجه د شوق او د محبتنا. یا قام عبد الله مراد دینا نبی صلی الله علیه وسلم هر داعی دی چې کله بیان به کولم خلق با د مخالفت د پاره پابند را پند شو اور هغه داعی به وهو. درېمه توجیه دا جنات د صحابه کرامو حالت بیانوي چې کله نبی علیه السلام قرآن بیانول د شوق د وجه نه صحابه کرام په نبی صلی الله علیه وسلم باندې را پند شو د قرت د اورېدلو د پاره قلوه پیغمبرام یقینا زرابل امر خپلم ولا اشرک به احد صدار نه ګرځوم دی الله تعالی سره هیڅ یوتن. قلوه پیغمبر انی لا املک لكم یقینا ز مالک نیم تاسو د پاره ضرر د نقصان لري کول ولا رشد نه د فائدې رسولم. قلوه پیغمبر انی لا یجیرنیم هرگز پناه برانه کی مات من الله د غریب د الله نه د عذاب د الله نه ادن هیڅ یوتنم ولن اجد هرگز وبنهم زوم من دون سوا د الله نه ملتحد زید پناهم الا بلاغت الا یا استثناء منقطع ده تما قبل د جنس نه لرم الا بلاغا لكن ابلغ بلاغت لیکن زما کار سدي رسول رسولم من الله لطرف د الله نه ورسالات پیغامات د الله تعالی دا بزو رسومام یا الا استثناء متصلم چې بلاغ دا سبب د پناه ده چې کلمه مسله رسوله الله بما باندې عذاب نازلې الا بلاغت مگر رسول لطرف د الله نه ورسالات پیغامات د الله تعالی. یا دا استثناء دلا املک ندام چې زه د تاسو نام شر نشم د فکولم صرف زما کار سره لیکن ابلغ بلان لیکن زما کار بیان د توحید ده بتوفیق الله تعالی وعونه د الله په توفیق سره د الله په مدد سره هر څوک چې نافرمانی وکړي د الله د رسول د الله یقینا د پاره اور د جهنم ده همیشه وو سیګدي په دې کې همیشه هر کله چې ویني دی هغه عذاب چې دوی سره وعده کړي شي زر دې چې دی و پوښیم من اضعف څوک د ډېر کمزور ناصرن مدد کوونکی په اعتبار د مدد کوونکی سره واقل عدد اور څوک د ډېر کم په اعتبار د عدد او شمیر سره. قولو پیغمبر ان درې ما ته پته نشته اے نږدې د هغه عذاب چې تاسو سره وعده کړي شي یا ګرځول د دې لپاره رب زمام آمدن ډېر زمانه عالم الغیب د الله په دې په پټو سيزونو نظاهر الله تعالی علی غیبه غیب خپل آدن په یو تن باندې الا من ارتضى لكن من ارتضى لیکن ارغ سوکم چې الله خو کې من رسولنا د قاصد نام الا من ارتضى مرغه سوکو چې الله تعالی خو کې د قاصد نام نو هغه ته وحیو کې الا استثناء منقطع فانه يسلك من بين يديهم یکن الله تعالی لیږي مخکې د نام او رسول نام رسدن چوکیداری فرشتي ليعلم د دې لپاره ليعلم کی ضمیر یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام طرف ته راځي دی ليعلم د پاره دې چې دا نبی صلی الله علیه وسلم پوښي ان قد ابلغوا رسالات ربهم یقینا دې رسول لی پیغامات در خپلم یعنی چې دې پوښي به حفظ الوحی چې پیغمبر ته یقین شي چې دا وحی زما محفوظ ده یا ليعلم ضمیر الله تعالی طرف ته راځي دی په معنی د اظهار باندې ليعلم د پاره دې چې الله تعالی ظاهر کی چې کله دې رسول پیغامات در خپلم واحاط بما لديهم
और احاطه کړل الله تعالی پاس سره چې دوی سره دي واسع کل شی عددا اور احاطه کړل الله تعالی هر یو شی لرا عددن په اعتبار د شمیر سره په اعتبار د ګنته سره یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا سورۃ مزمل مکی سورۃ نزول کی 3 نمبر باندې ده پس د سورۃ القلم نام ربط ما قبل رد شو په شرک باندې وس فرمایي تنظیم جوړ کړي خلق یو ځای کړي یا ما قبل د مشرمینو د حالت ذکر وکم وس فرمایي ذرنی والمکذبین اولی النعم یا ما قبل رد شو په شرک باندې وس ترغیب ذکر کې الی بیان القرآن چې قرآن بیان کا د پاره د دې چې استقامت حاصل شي په توحید باندې ما قبل وی چې د قرآن مجید اثر ده چې جنات قرآن واورد باغی باندې اثر وکم نو وس فرمایي دا قرآن بیان کا چې خلق باندې د دې قرآن اثر وشي دعوت صورت ترغیب الی بیان القرآن والتعزیز الی البیات ترغیب ورکی بیان د قرآن تام اور تحزیز ذکر کی جدا قرآن بیان کام اور چې کله د مسلمانانو جماعت جوړ کې دې کې به درې قسمه خلق جوړي یو قسم مجاهدین چې هغه به الله په لار کې jihad کوي دویم قسم مدرسین چې هغه به الله د کتاب درس او تدریس کوي دریم قسم منفقین علی الجماع چې هغه په تنظیم باندې مال لګي یا ایها المزمل اے ذمہ دار د قرآن یا ایها المزمل اے ذمہ دار د قرآن قم الليل پاسا اللیل هر شپه الا قلیلا مگر کله کله مپاسا یا ایها المزمل قم الليل الا قلیلا یا ایها المزمل د دې بهتري د توجیه امام المفسرین علامه حسین علی رحم الله ذکر کوي الا قلیلا دا استثناء د اجزاء دلیل نه ده بلکې د افراد دلیل نه ده مطلب دا ده کبھی کبھی اٹھا کرو کله کله پاسا تابندی پابندی نشتره تابندی پابندی نشتره او به چې کله پاسی کله چې به تپاسی مثلا شپږ غنټو باندې رام تابندی د وختم پابندی نشتره نصف او کله نیم شپه پاسا 3 غنټه پاسا اوین قسم یاد دین هم کم او کله پدریو باندې زیاته کا سلور غنټه پاسا نو تا اختیار دی یا ایو المزمل اے زمیدار د قرآن و سنت قم اللیل هرش په پاسا الا قلیلا مگر کبھی کبھی نہ اٹھا کرو کلا کلا مپاسا بیچ پاسیم نصف و نیمس په پاسا اوین قسمینو یا کم کدی نیمنا د دریو پسې 2 غنټه پاسا قلیلا لگم او زید علیا پدی باندې زید کا د دریو پسې سلور پاسا ورتل القرآن ترتیلا او صاف صاف قرآن لولام ترتیلا پسفا صفا لستل سلام انا سنلقي عليك قولا ثقيلا یقینا مراکو تا تام قولا راکون کیو تا ترالیگون کیو تا تام قولا ثقيلا وینا درنه چا قرآن دے ان ناشئه الليل یقینا پاسیدل لشپې هي اشد دا ډېر سختي وطعنم په اعتبار دو موافقت د زړه سره وطعن ازرای موافقت په اعتبار د موافقت د زړه او جبې سره کله چې انسان د شپې قرآن مجید لولي نو د انسان زړه دې طرف ته ډېر متوجه وي واقوم او ډېر سیده کوونکی دی قیلا وینا لرم چې د شپې ته تهجد کوي ستا په جواب کې به الله اثر پیدا کړي ان لک فی النار یقینا تا لپاره په ورځ کې مشغولیت دی طویلا اوږده واذکر اسم ربک یادوه نوم در خپل وتبتل الیه تبتیلا راکش دی الله تعالی طرف ته تبتیلا پراکشیدو سره اور امام المفسرین علامہ حسین علی بد ایمان کولا او بابا مخلوق سے رشتہ توڑ خالق سے رشتہ جوڑ وتبتل الیہ تبتیلا راکش اللہ تعالی طرف تا تبتیلا پراکشی دو سلام اکیلا ہو کر اللہ کی عبادت کرو رب المشرق والمغرب اللہ مالک دا مشرق و مغرب دے نشتر اقدار دا بندگی مگر صرف یوازی دا اللہ دے ونی ودی اللہ لرزی موار صبر کو پاس سبانی چودی وی واجرم پرید دی لرام حاجرن جمیلہ پپری خودو خستو سلام وزرنی پرک دمال رام والمکذبین تکذیب کون کلرام ولنعمہ چی خاوندان دو النعم نعمتو ندیم ومهلهم پرک دی لرام محلت ورک دویتام قلیلا لگام ان لدینا انکالا یکن من سرام بیڑی دی چی پخپو کی بات چولے کی گی وجہیمن گرم وردیم وطعامن خوراک تزا غصہ چی پمرے کی بان خلیم وعذابا علیم عذاب دے دردناک یوم ترجف الارض فکم ورس چی اوبا خوزیگی زمکا اوبا لرزیگی زمکا حرکت بوک کی زمکا والجبال غرنام اوی بغرنا کسیبا مہیلام ڈیرئی دو شگو بہیدن کی کسیب ڈیرئی مہیلن دشگو بہیدن کی انا ارسلنا الیکم رسولا یقین لگل ممتاز رسول شاہدن علیکم بیان کون کے پتا سبانی دا حق لکه سرنگی چلے گلے مونگا فرعون طرف رسول
پس نافرمانی وکړه فرعون د رسول د موسی علیه السلام پس ونیو موږ هغه لره په نیولو سختو سره. فکیف تتقون پس څرنګې تتقون تاسو به ځان بچ کړئ د کفر او شرک نه. ان کفرتم څرنګې تاسو بچ شئ ان کفرتم که تاسو انکار وکړم د یوم د سزا د هغه ورځې نه چې وبګرځي الله تعالی الولدان ماشومان لرم شیبان بوډاګان. هغه ټیم کې خو بوډاګان وینو او که چېرته څوک بوډا کېدی نو د دغه سختۍ د ورځې را ځوان سړی به بوډا شوی و. السما منفطر به اسمان شلیدونکی دی به ای فیه په دې سره کان وعده مفعولا د واده د الله کړی شوی. ان هذه تذکرې کې دا قرآن نصیحت دی هر هغه څوک چې وغواړي ودینوي خپل رب طرف ته لارم یقین ستا رب یعلم پوهېږي انک تقوم یقین تپاسې ادنا کم من ثلث اللیل د 2 حصوں نه 2 تہائی سے ونصفه اور کله پاسې نیمو وثلث و 3 حصہ طائفة من الذین یو ډله دا کسانو چې تا سره ده هغه هم پاسي. والله یقدر اللیل والنهار الله اندازه کې د شپې او د ورځې عالمه الله تعالی ته پته ده لن تحصوا چې تاسو به دا عدد شمار نه کوي. پس مهرباني وکړه الله په تاسو باندې لولیا چې آسان وي د قرآن نام الله ته پته ده یقینا خامخا وي به تاسو نه بیماران او نور سفر کوونکي به په ځمکه کې چې لټۍ به فضل د الله تعالی او نور به داسې کسان وي چې جهاد به کوي په لار د الله کې لولې هغه چې آسان وي د قرآن نام قائم کې منځ ورکې زکات ورکې الله تعالی ته قرض خستم اما تقدموا لانفسکم چې تاسو مخکې لګئ د پاره د ځانونو خپل من خیر انساني کې تجدوه عند الله وبمومدې لره د الله سره هو خیران دا ډېر بهتر ده و اعظم اجر او ډېر لوی ده په اعتبار د اجر سره چې مخکې لګئ بخښنه غواړي د الله نه یقینا الله تعالی د بخونکي مهربان. مدثر نزول کې 4 نمبر باندې دی. پس د سورة المزمل نام ربط ما قبل ترغیب للقرآن واستهزیز فی التبلیغ ذکر کیم. ما قبل آیت نمبر 11 کې وذرنی والمکذبین نو دې صورت کې وی آیت نمبر 11 کې ذرنی ومن خلقت وحیدا ذرنی ومن خلقت وحیدا دعوه الحس علی التبلیغ یا ایها المدثر ایزان کمبل کې انغختن کیام یا ایها المدثر ایزان کمبل کې انغختن کیام. نبی علیہ السلام راغی فرمایل دسرونی صبو علی ماء خدیجی ته ما کمبل کې پټکام او په ما باندې اوبو اچوام دا وਹੀ هغه ثقل هغه نشو برداشت کوله. یا ایها المدثر ایزانم کمبل کې انغختن کیام اے موٹی چادر اوڑھنے والا قم پاسا فانذر اویر وخلق وربک فکبر خاص درب لوی بیان کام وثیابک فطهر خپل کپڑا پاک وساتا کنایه دا د شرک نه ځان د شرک نه بچو ساتا والرجز فاجر او د ګندګیو نه ځان لري وساتا د هر قسم پلیتی دا پرېږدم ولا تمننم ما احسان کوا تستکثر چې لوی غنې احسان کوي اور چې به هغه لوی غنې خلکو باندې زبادي داسې ونه کوي. ولربک فاصبر خاص فل درب لپاره صبر کوا. فاذا نقر فی الناقور هر کله چې پوکواله شي فی الناقور پشپېلې کې پس دا به ورځ نه وي اسانه په کافرانو باندې پس دا به ورځ یوم عسیر ګران سختم په کافرانو باندې به نه وي اسانه. پرېږده مال هغه څوک چې ما پیدا کړي یوازې او ګرځول موږ هغه دپاره مالا ممدوده مال خور ورم او اولاد شهودا حاضر باش وما حت له تمهیدا وما حت له تمهیدا یو معنا مهلت مې ورکړلی دته تمهیدا مهلت یا وما حت له تمهیدا زیات مې ورته ورکړلی تمهیدا زیاتوالی هر قسم مال او دولت مې ورته ورکړلی بې دې امید ساتي چې زه به نور هم زیات ورکم. کله هرګز داسې نه ده یقینا دیو د آیتونو زمونږ عنایتګر زر دې داخل به کوم دلره وبخېږو موږ دله صعودا په سخت مقام باندې وبخېږو موږ دلره صعودا په چړایي باندې په غر باندې انه فکر یقینا د غور و فکر کو د خلاف وقدر اندازې وکړم پس لعنت دی وکړي شي په د باندې څومره بد اندازې وکړم بې لعنت دی وکړي شي په د باندې څومره بد اندازې وکړم. ثم نظر به وکتل بد ثم عبس به تندې تریو کوم وبصر زړه کې تنګ شوم ثم ادبر به پشا شو واستكبر ځان غټو غړم اور جاتے جاتے دای وی ان هذا الا سر یوسر نه دا مگر جادو ده یوسر نقل شوه نه دا مگر وینا د بشر دا. الله فرمایي سوسلی سقر زرد داخل به کم دل را ورتا تا ته پدا چې سده ور لا تب کې ولا تزر نو پرګدي هډو کې لرام ولا تزر نو پرګدي حص یو کافر لرا لوات للبشر او لری کون کې وی للبشر سرمنه د کافرام پدی باندې 19 19 فرشتي و مقرر وی یا 19 دا بطور د کثرت وی یا 19 بوي اما جعلنا صاب النار ندی ګرځول مونږه ساتون کې دور
مگر فرشتي اما جعلنا عدتهم او ندي ګرځول مونږ شمیر د دوی مگر ازمایش د پاره دا کسان چې کفر کړل لام للاقبت د پاره د دې چې یقین کیا کسان چې ورکړې شه د ورته کتاب او زیات شیا کسان چې باندې راوړل ایمانن په ایمان کې او شکونه کیا کسان چې ورکړې شه د ورته کتاب هم مومنان او د پاره د دې چې ویا کسان چې پسونو دای کې مرض د نفاق ته کسان چې کفر کوونکي چې سې اراده لري الله تعالی بهذا مثلا په دې عجیب مضمون سره سې اراده لري الله بهذا په دې سره مثلا په اعتبار د مثال سلام دا مثال الله ولې بیان کړل چې 19 فرشتي وي کذالک یذل الله دارنګ گمراه کې الله تعالی چاله چوغاړي هدایت ورکې چاله چوغاړي ندي لخرې دربستا نه پیژنې لخرې دربستا مگر صرف یوازې د الله پیژنې وما ینه دا قران یعنی دا عدد الا ذکر للبشر مگر نصیحت ته د پاره د انسان کلام یقینا والقمر شاهد د قمر شاهد د سپوږمۍ والقمر شاهد د شپه اذا برکل چې پشاشي والصبح شاهد د سوا اذا فرکل چې روخان شي ان لاهد الكبر یقینا دا جهنم لاهد الكبر دلوی نخونه لوی نخدا دلوی نخونه یو نخدا جواب محذوف ته ترکبن طبقا طبق خامختا سبا یو حالتنا بل حالت طرف ته متقل شي نذیر للبشر دا قران ير ور کون کې د انسان د پاره دا هغه چا چې غواړي د تاسو نه اي تقدمه چې مخکې اعمال لګیم او يتاخر یا رست ځان د پاره اعمال پرګدیم هر نفس با سبانه چې د کړي رهین غاڼه دیم الا صاحب اليمين ور خواندان د خلاص والا فی جنات په باغاتو کې وي تسالون یو بل نه تپوس کون کې وي په بار د مجرمانو کې ما سلککم فی سقر چې شي داخل کړه تاسو دې سقر ته قال ابو یغی لم نکم من المصلین نو مونږ د منس کوون کو نام یعنی د دې عقیده مونږ نه لرم ولم نكن نطعم المسكين نو مونږه چې خوراک ورکړې مونږ مسکین ته مونږ داخلي دو سره داخلي دن کوم مونږه تکذیب وکول مونږه درځي د بدلې تر دې پورې چراغم تمرګ فما تنفهم شفاعت الشافعين پس پیدا ورنه کې دوی ته سفارش کوونکی امالم پشری سدي دوی لرام چې د قران نمخ اړهونکي کانم همر مستنفرات وي چې دا خردي مستنفرام گویا چې دا خردي مستنفرات ترلې شوی فرت تخدید لدی من قسورا د شعرنا د شعر د आवाज نه منظری د आवाज نه اشاره دی خبره ته ای زما محبوبا دا مشرکین دا پشان د خرو ترلو شوی دی او ستا مثال پشان د شعر دی چې کله ستا خبره اوري نو تیخ تکي بل یرید کل امرئ بلکې غواړي کل امرئ هر یو کس منهم د دینام ایو ته چور بکلی شو دیتا صحفا سیفی منشر کولاوی کلا هرگز دا سیندا یا کلا په معنا د حق یقینا بلکې دوی نیریږي د آخرت نام کلا یقینا دا قران نصیحت ته کلا حق یقینا دا قران نصیحت ته ارسوک چې غواړي ذکرام یاد دي کې دلاره نصیحت حاصل کې دلاره اما یذکرون دین نصیحت نالیم الا یشاء الله مگر دا چې غواړي الله تعالی او اهل التقوا دا الله تعالی لایق ده د یری او اهل المغفرة دا الله تعالی لایق ده د بخنیم چې الله تعالی بخنو کې القیامه مکی سورت ته نزول کې 31 نمبر باندې ده بعد القاریه سورۃ القاریه نه بعد نازل شوه ده ما قبل ترغیب ال القران واستخفیف ذکر کوي چې قرآنی مجید پرې خو ده نو په آخرت کې به عذابونه ملاويږي یا ما قبل ویلات 46 کې ولکن نکذب بیوم الدین وس فرمای چې مونږ به د هډو کې جمع کوم یا ما قبل ویلو قالوا علم نکم من المصلیت نو دې صورت کې لا اقسم بالنفس اللوامه لا اقسم بالنفس اللوامه داود دې صورت په دې صورت کې احوال ذکر کې الله تعالی د قیامت د ما سبقنا پترقی سرا احوال د فنای دنیا لا اقسم بیوم القیامه لا اقسم لا زائدام قسم خورم زو بیوم القیامه ورځ د قیامت باندې او قسم خورم زو په نفس ملامت کوون کې باندې ای ګمان کې انسان چې جوابونه کومګه هډو کې دم بلا ورینه قدرت لرون کې مونږ په دې باندې چې برابر به کومګه بنانا بندونه د غوتو دا بل یرید الانسان بل اراده کې انسان لیبجر چې انکار کې امامه مخ کې روزنا د قیامت دروزنا یسالو تپوس کې دی ایان یوم القیامه کله به ورځ د قیامت فاذا برق البصر هر کله چې برق البصر بری یعنی کری بیریشی البصر نظرام وخسف القمر بنور شسپنگمای وجمع الشمس والقمر اجمع بکلیشی نور سپنگمای یقول الانسان ابو انسان په دغه ورځ باندې عین المفر چرته دې زیاده تختیم کلا لا وزر کلا هرگز د سیندام لا وزر نبوی زیاده پناه نبوی زیاده بچاو الی ربک استعرب طرف ته په دغه ورځ باندې
المستقر ټکانه بوي زیاده قرارې بوي ينبو الانسان او خبر بکړي انسان یومئذ په دغه ورځ باندې په اعمالو چې د مخکې لېږلي وي په اعمالو چې د نرسته پاتې شوي وي بل الانسان بلکې انسان على نفسه بصیره خپل نفس لره لیدونکی دی کتونکی د خپل نفس لره ولو القى معاذیره اگر چې د پیش کې ډېرې بهانې لا تحرک به لسانک مخزو په دې قرآن سره جب خپل د پار د دې چې ته جلدیو کې په دې سره تادیو کې په دې سره یقینا په موږ باندې جمع کول د دې قرآن دي ستا په سینه کې و قرآن لوستل د دې ستا د ژبې نه فاذا قرأناه هر کله چې اوللو موږ دی لرم فتبع قرآن ورپسې شه د دې لوستلو پسې ثم ان علينا بیانا بیا په موږ باندې بیانول د دې ستا د ژبې نه کلا هرگز داسې نه ده بل تحبون العاجله بلکې تاسو مینه ساتئ دنیا سره ګوره مخکې د قیامت ذکر وم رستم د قیامت ذکر دی په منځ کې بیان د قرآن کو نو دې ته جمله معترضه وي لکه مثلا د سبق وایم اور اوبو ته مې ضرورت دی یو قسم اوبه راوړه نو دا اوبه ویل دا خو د سبق حصه نه ده بلکې دا ماته ضرورت راغی نو دې وجې نه ما منځ کې دا خبره وکړه نبی صلی الله علیه وسلم به چې وحی راغله زر زر به لوستلو الله فرمایل چې زر زر لوستل مه کوه بلکې کله چې قرأت ختم کم جبرئیل علیه السلام قرأت ختم کړي نو هغې نه بعد تلوله یا ربط دا دی مخکې بیان د دې کو چې زه به ستا هډوکي راجمع کوم نو ذهن کې شک راځي چې څنګه به الله هډوکي جمع کړي نو جواب لکه څرنګه مې چې قرآن ستا په سینه کې راجمع کو حال لره قرآن مانوي شریع په نظر باندې نه راځي نو هډوکي د دې جمع کول دا ما باندې ډېر آسان دي دوباره ستاسو ژوندي کول دا په ما باندې ډېر آسان دي وتذرون الاخره پرېږدئ تاسو آخرت ډېر مخونه په دغه ورځ باندې ناظره تر او تازه به وي خپل رب طرف ته به کتونکي وي او ډېر مخونه په دغه ورځ باندې باسره بدرنګ به وي ګمان به کوي چې اوبه کړې شي د سره فاقره کمر توړ معامله سخته معامله کله هرګز داسې نه ده اذا بلغت التراقیه یا کله په معنا د حقه یقینا هر کله چې ورسیږي روح مرکنټه وبه ویلی شي من راق څوک د دم اچونکی هغه حاضرین وي څوک شته دم اچونکی چې په ده باندې دم واچوي دا پرده لږ دغه ټوله ده وبه ویلی شي من راق څوک د دم اچونکی یا فرشتي وي چې من راق تر رقیه نه دی څوک دی چې د روح به بره بوځي څوک دی چې د روح به بره بوځي وظن ګمان به وکړي انه الفراق چې دا ورځ د جدای دی والتفت الساق بالساق یو ځای به شي یو پنډۍ بلې پنډۍ سره سارب طرف ته په دغه ورځ باندې تلل به وي فلا صدق زجر پس د تصدیق وکړو ولا صلی نه مونځ وکړم ولکن کذب لیکن تکذیب وکړم وتولى مخې واړل ثم ذهب بید لاړ الى اهل خپل اهل طرف ته یتمتع په مستۍ سره اولا لک فاولا نو مخکې دا حالت دی فلا صدقني تصدیق کړل الله فرمایي هلاکت ته تعالی رام فاولا پس هلاکت ته ځکه منځ نه دی کړ ثم تاکیب ذکر د پر به هلاکت دیتا د پاره ځکه تکذیب کړل فاولا او به هلاکت ته ځکه مخ دی اړول نو مخکې سلور صفاتونه ذکر شو ځکه سلور زلوي اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا اي ګمان کې انسان چې پری به خودل شي د پیکارام عالم یک نطفه اي نو ده ګنده نطفه ممن دمنینا یمنا چا چول شو پر هم مادر کې ثم كان علقا پیدا ټوکړه د ویني والله پیدا کړ پس برابر کړم پس وګرځول الله تعالی داګه نه جوړي دعا نرو ماده الیس ذلک بقادر ان الله تعالی قدرت لرونکي پدی باندې چې ژوند کی مړ لرا ځان سورۃ النجم بسم الله الرحمن الرحیم سورۃ الدهر مدنی سورۃ ده نزول کې 98 نمبر باندې ده پس د سورۃ الرحمن نه نازل شوه ده مخکې آیت نمبر 37 کې وی علم یکن نطفه من منی یمنا دې سورۃ کې آیت نمبر 2 کې وی انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج
امخ وجوه یومئذ ناظرہ دلتا اللہ تعالی نور و انعامات ذکر کی دعوت صورت ترقی علامہ سبقہ اور مثال اس بات د قیامت باندے دی صورت کی 10 انعامات اللہ ذکر کی کیا با جنت کے اللہ مومنان تور کی حال پمانه د قد تحقیق سره راغله په انسان باندې یو وخت د زمانه نه چینو دی یو شی ذکر کړی شوی معدوم نمو نشان نو یقینا پیدا کړم انسان لرام من نطفه د نطفه امشاجن ملا جلا هوا امشاجن غډوړه چې د خزه د خاون نطفه میلا وشي داګین الله بچي پیدا کوي نبتلی ازمی کوم په باندې پس ګرځو له موږ دلاره اوریدون کې ولیدون کې یکه موږ خودل د تلار سمام اما شاکرن یا خودشی شکر کوونکې یا شیرینا شکرام یکه موږ تیار کړل د پاره د کافرانو سلاسل زنجیرونه چې د دې په خپو کې وي واغلالت توقنا فی الاناق چې د دې په سټونو کې وي وسعیرا ګرم کړي شوی اور یقینا نیکان سکیبا من کاسین د ګلاسونو نام چې دا غي ملاوټ کافورا د کافور وي عین اندای چې نه دا چې سکی بدلرا بندگان د الله یفجرنا تفجیرا چلوي بدلرا په چلولو سره کم زه ته چوغاړي هغه نهر وبوزیم یوفون بالنظر اوصاف دی پرواله کول په منښت سره الله په تمام احکامات سره ويخافون يوما يريد عذاب دا غرزرام کان شر مستتیرا چې شر داغي وګدام او ورکول دی توام علا حبی سره د مینې د دې مال نام سره د مینې د دې توام نه یا سره د مینې د الله نام مسکین تا یتیم تا قیدی تا ادا به مون خوراک رکو تاسو لرم د پار د رضا د الله نه غواړو د تاسو نه سبت لام ولا شکورن تعریف ان نخاف من ربنا یقینا مونږ یریدو در خپل نام یومن د سورزنا ابو سن قمطریرا چې هغه سخت ده قمطریرا ترودام دا قمطریرا به طور د مبالغه ذکر کړو چې ډیره سخت ده وقام الله شر ذلک اليوم پس بچ کړه الله تعالی دی لرا د عذاب د دې ورځې نام ولقاهم او ورکړه الله تعالی دیتا نظرتن نعمتنا وسرورا نظرتن تر تازگی د مخونو وسرورا خوشحالی د زړونو وجزاهم بما صبروا بدل ورکړه الله تعالی دیتا پس او د دې چې صبر کړو باغات او ریشم متقین تکیا لګون کې دی په جنت کې په پلنګونو باندې نو محسوسه پدې کې شمسن ګرمي ولا زمحریرا یخنیم ودانیتن علم نزدې به په دی باندې زلال اسود د دې وذللت نزدې بکړې شي قطوفهم اونچکونه د دې میوه د جنت تذلیلا په نزدې کېدلو سلام ويطوف عليهم ګرځي را ګرځي په دی باندې بیانیتن لوخ من فضه د سپینو زرو واکوابنا اور پیالي كانت قواريرا يبدا د شیشونا او دا شیشي من فضه د سپینو زرو بوي قدروا تقديرا اندازه کې به دی ایلرا اندازه کول سره اسکول کې به دی باندې په جنت کې ګلاسونه چې وي وګډون داږي زنجبیلا د زنجبیلوم عینن دا یو چې نه دا فیا په جنت کې چې دې ته ویل کېږي سلسبیل ويطوف عليهم سلسبیل حلق سے اچھی طرح اترنے والا ويطوف عليهم زرازی په دی باندې ولدان هلکان مخلدون ہمیشہ اذا رایتم هر کله چې تو ویني دی لرا ګمان وکي په دی باندې چې دا مل غلری دی منصورا بکرے ہوئے موتی ہے لؤلؤ اندامل غلری دی منصورا خورول شوی اذا رایت هر کله چې تو ویني ثم دغلتا رایت وبني نعمتنا وملکا کبیرا بادشاہی لویا علیہم دی باندې لپاس ثياب سندسن خضرن کپڑی بوي د نرور خموشنونا و استبرق او د غټو رخمم وا بچول شي دوی ته اساور بنگړي من فضه د سپینو زرو نام او بس کې پدی باندې رب د دې شرابن شراب طهورا چې هغه پاکون کی وی زړونو لرام ان ذا کان لکم جزاء او ویل شدیتا یکن داستا سود پاره بدلدام وکانه سایکم او کوشش تاسو مشکورا قبولا انا ننزلنا عليك القران یکن منازل کړل پتا باندې قران نه تنزیلا پنازل کول سرا لګ لګ پنازل ول سرا فاصبر پس صبر کواله حکم ربک علی حکم ربک په حکم در خپل باندې او تابعداري مکو د دوینه د ګناګار او د ناشکرام اور یادو نوم در خپل سارو ما خام او د شپې د صحیح سینام سجدو کا خاص دی الله د پاره پاکي بیان کړي الله تعالی پاکي وسبحهم پاکي بیان کړي الله تعالی لیلن طویلا وګدش پشپکی طویلن وګدام ان هؤلاء کندا کسان خوخی دنیا لرام ویدرونا اور دی پر خودلیلا ورام اخو خپلنا یومن یورز ثقيلا چې دا غډیره درنام نانو خلقنا موږ دوی پیدا کړی دي وشددنا سرهم مضبوط کړی مې دي بندونه د غوتو د دوی ویدا شینا هر کله چې موږ غواړو بدلنا امثالهم بدل کرا بولو امثالهم د دې په شانتي نور تبدیلا په بدلولو سلام یقینا دا قران نصیحت ته ارا سوق چې غواړي او دین خپل رب طرف تلار اما تشاؤون نه غواړي تاسو الا ان شاء الله مگر دا چې غواړي الله ان الله کان علیما حکیما
دی الله تعالی په حکمتونو والا یدخلو داخل وکي الله تعالی هغه چاله را چوغواړي الله په رحمت په خپل رحمت کې اور ظالمان چې دي تیار کړل الله تعالی د دې لپاره عذابا الیما عذاب دردناک مرسلات مکی صورت ته نزول کې 75 نمبر باندې دي پس د سورۃ الهمزه نازل شوه ده ما قبل اثبات د قیامت احوال د ابرارو په دې صورت کې اثبات د قیامت احوال د اشرارو ده ما قبل 10 انعامات ذکر شو دې صورت کې لس مرتبه لفظ د ویل ذکر کیږي یا ما قبل ویلو انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج دې صورت کې وی الم نخلقکم مما مهید دې صورت کې اثبات د قیامت ذکر کوي بالادله والشواهد والمرسلات عرفا شاهد دغه هوا چې لګل کېږي عرفا په نرمۍ سره فالعاصفات عصفا پس هغه هوا چې هغه تلونکې ده په سختۍ سره والناشرات نشرا او هغه هوا چې هغه اوچتونکې ده قسم دی په هغه هوا باندې چې هغه اوچتونکې ده وریځو لره نشرا نو په اوچتولو سره فالفارقات فرقا فالفارقات پس جدا کوونکې ده دې وریځو لره فرقا په جدا کولو سره یو ځای ته وریځ ولګي بل ځای ته نورې وریځ ولګي فالملقیات ذکرا پس غورځونکې دي دا هواګانې ذکر نصیحت لره دې باران لره یا خدا صفت دا ټول د هواګانو دی یا صفت ټول د هواګانو دی دا باز وی فالفارقات فرقا فالملقیات ذکرا دا دو چې دي دا صفات دي د پاره د فرشتو عذرا او نذرا او د ذکر نه مراد قران دی چې لګون کې دي ذکر لره قران لره د پاره د عذر ختمولم او د پاره يرولم انما توعدون لواقع یقینا کوم وعده چې تاسو سره کړی شوی ده خامخ واقع کیدونکې ده هر کله چې ستوري تمې سات بینور کړی شي میټاو کړی شي بینور کړی شي او کله چې اسمان فریجت کولاو کړی شي ختم کړی شي او کله چې غرونه والوزول شي او کله چې پیغمبرانو ته وخت ورکړی شي کمی لوی ورځې د پاره دوی ته مهلت ورکړی شوی ده ورځې د فیصلې د پاره تا ته څه پته ده چې څه د ورځ د فیصلې هلاکت ته په دغه ورځ باندې د پاره د تکذیب کوونکو د پاره د تکذیب کوونکو او د دې ځنه رب اسمی داو کہ اللہ يعذب وقت مجيء المرسلات ووقت نبأ العظیم ووقت مجيء النازعات د پاره د دې چې خلکو ته عذاب ورنکړي شي کله چې مرسلات راځي کله چې نبأ عظیم براشي او کله با چې نازعات راځي هلاکت ته په دغه ورځ باندې د پاره د تکذیب کوونکو الم نهلك الاولین او نه موږ هلاک کوونکو بنو لرام به ور پسې کوونکو رستنو لرام دارنګ کار کوم مجرمانو سلام هلاکت ته په دغه ورځ باندې د پاره د تکذیب کوونکو آیا مانوي پیدا کړی تاسو مما مهین د ابوس پکونام فجعلناه پس اشاره کړی وی دا مونږه فی قرار مکین پس مضبوط کیم الی قدر معلوم تر یو نیټه مقرره پورې معلومی پورې پس مونږه اندازه کو سخسته اندازه کوونکو هلاکت ته په دغه ورځ باندې د پاره د تکذیب کوونکو اینه د ګرځول مونږ زبکا کفاتن راغونډون کې احیان ژوندول روا اموات مړول رام لپاس ژوندې اولان دي مړي دي وجعلنا فی رواسیا یخود دې مونږ پدې کې قرنا شامخاتن دنګ دنګ اس کو مونږ پتا سبحان دي اوبو فراتن خوږی پیاس بجانے والی ہلاکت ته په دور باندې د بار تکذیب کوونکو تخفیف دنیاوی ان تلقو تخفیف اخروی د اخرت یرا ان تلقو لار شي هغه ذات طرف ته چويتا سو هغه تکذیب کوونکی لار شي الی ذل ذی ثلاث شعب هغه ور طرف ته چې هغه خاوند سوري دی ذی ثلاث شعب خاوند دریو سانګو دی لا ذلیلین او نو پکې سورشته دی ولا یغنی نه فائدہ ورکی د ګرماینام یقینا دا به ولی ور لرا بشرارن ولی بدا بشرارن بسر کولرا دومره لوی بسر کې بوي کل قصر پشان د محلاتو تبو چې دا اوخان دي سفرن تک زیړ هلاکت ته په ورځ باندې د پاره د تکذیب کوونکو دا د سورج د چدي به خبرې نشي کوله د سنت چې هغه دې ته فائدہ ورکې او دې ته اجازه ورنکړي شي چې دې عذر پېښ کړي هلاکت ته په ورځ باندې د پاره د تکذیب کوونکو او دا د ورځ د فیصله چې مونږه جمع کړی تاسو لرا والاولین او لمبنو لرام کوي تاسو د پاره ست تدبیر تاسو تدبیرو کې زمون خلاف هلاکت ته پته ورځ د پاره تکذیب کوونکو بشارت یقینا پرهیزګاران په سوري کې په چینو کې به په میو کې به اج دی غواړي ویل شي د خوري اوس کې په مزي سره په سبب د دې چوي تاسو عمل کوونکو یقینا دارنګ بدل ورکوم نه کې کوونکو ته هلاکت ته پته ورځ د پاره تکذیب کوونکو او به ویل شي خوري وتمتو فائدې والے قلین لګ یقینا یہ تاسو مجرمان ویل یوم اذل للمکذبین دا تخفیف دنیوی ده چې دنیا کې الله دوی ته خوري اوس کوي لګي فائدې والے تاسو مجرمان عذاب تاسو ته ملاويږي هلاکت ته په ورځ باندې د پاره تکذیب کوونکو هر کله چې دوی ته ویلي شروع کوي دی ورکو نه کولا هلاکت ته په ورځ باندې د پاره تکذیب کوونکو فبي اي حدیث پس په کم یو بیان باندې بعد پس ته قران نه یؤمنون دی به ایمان راوړي اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه